أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الفاتحة دا مکی سورت تے، چونکہ تدوین دا قرآن کے دا دے خبر وضاحت شوے ہو چی دا مونتا پکم ترتیب سرا قرآن کریم مخی تپروت دے چی اول سورت الفاتحہ، بیا سورت البقرہ، سور آل عمران، سورت النساء، سورت المائدہ، سورت الانعام، سورت الاعراف، سورت الانفال، سور توبہ، یونس، ہود، یوسف وغیرہ. پدی ترتیب سرا دا قرآن کریم پا لوح محفوظ کے ہمو، او دا لوح محفوظ نا دا طول قرآن دفعتن واحدہ پا یوزل بیت العزت تنازل شو، او بیا دا وقت دا ضرورت پا مناسبت سرا سکم 23 سال کے دا دنیا تا دا دی نزول پورا شو. نو سورت الفاتحہ دا مکی سورت تے، بعضو مدنی قولم کردے دے. نو مفسرین وی دا سورت 2 کرت نازل شوے. دا دی سورت گن نمون دی، او علماء ذکر کئی کثرت الاسماء تدل علی شرافت المسمى. کثرت الاسماء تدل علی شرافت المسمى. سنگ عبارت میں ہوئی د یوسیز گن نمونه د اغسیز په شرافت دلالت کوي. لکه یو تن دی خلق ورته حافظ صاحبم وی، قاری صاحبم ورته وی، مولانا صاحبم ورته وی، څوک ولا مفتی صاحب وی. دا گن نمونه صفات ورته خلق بیانوي. الکه په دې سړی کې دا دونه گن صفات را جمع دي. دارنگی پا باب دا اسماء القرآن کی بم دا خبر راشی. دا قرآنم دیر نمون دی. دا چی سورت البقرہ شروع کولتا با دا قرآن دا نمون وضاحت کو. دا موئی چی منہ پا اصولو کی پاتی شوی دی. دا پا که طول اصول با پا که رازی انشاءاللہ.
کله چې موږ ذالک الکتاب لا ریب فیه وایو د قران په نومونو کې یو نوم دی الکتاب، نور نمونه کم کم دی او کم کم ځای کې ذکر شوی دی، دا به الته ذکر کوو. علامہ آلوسی رحمت اللہ علیہ تفسیر روح المانی کې وایي د دې سورۃ الفاتحه صدپا سشل نمونه دي. زه د سورۃ الفاتحه نمونه ذکر کوم، ځان سره ولیکې او دا یاد کې. او دا ډیره د افسوس خبره ده چې نن مسلمان ته د قران نمونه نه دی یاد، د سورۃ الفاتحه نمونه ورته نه دی یاد. د دین متعلقات ډیر اهم خبره اغه نن مسلمان په غفلت کې دی. یو نوم د سورۃ الفاتحه فاتحۃ الکتاب، الفاتحه نوم دی یو، او یو نوم دی فاتحۃ الکتاب. د فاتحه معنی د شروع کول. یو نوم د دې سورت دی القرآن العظیم. دا القرآن العظیم نوم په حدیث د بخاری کې راغلی دی. نمبر ولا ورکوي زو تپوس کوم چې لګ نمونه پکې وایي چې څو نمونه شو. د درس دوران کې به مراقبه نه کوخه چې سوچونو کې بل خاطلی. حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي الحمدللہ رب العالمین هي سبع المثانی والقرآن العظیم الذي اوتیته رواه البخاری فی صحیحه. حدیث وسره یادوي. نبی علیہ السلام فرمائی الحمدللہ رب العالمین هي سبع المثانی والقرآن العظیم الذي اوتیته. دیتا قرآن عظیم اولی وی. د قرآن بنیادی مضامین په دې سورۃ الفاتحه کې راجم شوي اجمالا. ټول قرآن په فاتحه کې راجم دی. نو ځکه وته القرآن العظیم ویلی شي. دیتا علما وی تسمیه الکل باسم الجزء. دیتا علما سوی تسمیه الکل باسم الجزء. لکه سورۃ البقره د سورۃ البقره ولې وی په دې کې د بقره واقعیا ذکر شوی. اکثر د سورتونو دا نمونم تسمیه الکل باسم الجزء. سو نمونه شو فاتحه، فاتحۃ الکتاب، القرآن العظیم. بل نوم دی سورۃ الشافیہ. بل نوم دی سورۃ الدعاء. بل نوم دی سورۃ السوال. یہ سورہ فاتحہ کې دعا ذکر شوی دا اهدنا الصراط المستقیم ذکر ول دعا وای. سوال او دعا دا الله نه غوښتل. بل نوم دی سورۃ الوافیہ. وافیہ ورته ځکه وی دا په مانځ کې پورا لستی شي کنه ښا. کدا دینم سورۃ الستنو کار پې نه کیږي ګوره ښا. دا و پورا لولي. یو نوم د سورۃ الفاتحه دی سورۃ الواقیہ. واقیہ وقایا، واقعہ حفاظت کون کی.
دا حفاظت کوونکی صورت دی. یو نوم د دې صورت دی سورۃ الرقیہ. رقیہ ویل کیږي دم تا. ارستو فضائلو کې بیا راشي ښا په دې صحابه کرامو خلق دم کړی دي. دا خلق په دې باندې مریضان دمي. سورۃ الرقیہ یو نوم د دې سورۃ د سبع المثانی. دا سبع المثانی د قران کې راغلي ګان کنيشته وایي سبع المثانی. دلته ودا وجه ځان سره نوٹ کو نو بیا به الته چې قران کې کم ځای سبع المثانی راغلي نو الته سره په خپل بیاض داولي کا او چې تاسو خپل بیاضی کړه او بیاض هغه چا سره چې د قران طالبي چې د قران زده کړې پسې رخصوي ښا. سورۃ الفاتحه ته سبع المثانی اولي وي. سبع ویل کیږي او تا دا او آیتونه دي. او ګوره په دې باندې امزان په کول پکار دي. په دې خبره باندې اتفاق دی چې سورۃ الفاتحه مشتمل په او آیتونو ده. بیا د بازو په نسبت باندې صراط الذین انعمت علیهم ځان ته مستقل آیت ده. او بعضی وی لکه شوافع چې نا صراط الذین انعمت علیهم دا جمله یو آیت نه دی، دا نیمګړی دی. البته بسم الله الرحمن الرحیم چې ورسره کې نو دا بیا او جوړیږي. نو شوافع وی دا بسم الله د فاتحه سره. نو آیتونه د سورۃ الفاتحه او دی مسانی جمع د مسنا دا. د مسنا معنی سره فنکحوا ما طاب لكم من النساء. دا د لخیات دی ښا. مسنا معنی د دوا دوا. نو دې ته مسانی زکه وی. علامہ سیوطی رحمت الله علیه الاتقان کې وی چې نزول دوا کارته شوی نو زکه وته مسانی وی. مسانی د مسنا نه دی. مسانی جمع د مسنا ده. نو مسانی دی صورت ته په دی وجه وی چې د دې یو پیر نزول په مکه مکرمه کې شوی دی او یو پیر نزول مدینه منوره کې شوی دی. دویمه وجه چې مسانی ورته ولې وی. مسانی دا چونکه په هر رکعت کې اعاده کیږي. دا په هر رکعت کې لستی کیږي بیا بیا لستی کیږي. نو ځکه ورته مسانی وی. بل وجہ مسانی ورته ځکه وی پدې کې د الله ثنا ده. مسانی د ثنا نه ده. ادي کې موږ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک. نو دا د الله ثنا ده. او بل وجه مفسرین ذکر کوي دیتا مسانی زکوی دا مسانی دا استثناء نه دی. او دا سورت فاتحه د دې امت خصوصیت دی. دا دیتا په استثنائی توګه باندې ورکړی شوی دی. دا سورۃ الفاتحه په مخ کې آسمانی کتابونو کې نه و. دا د دې سورت د دې امت خصوصیت دی. بل نوم دی سورۃ الحمد. بل نوم دی سورۃ الکنز. کنز ویل کېږي خزانه ته. او په دا سورت چې سړی د اول نه اخره پورې ټول واوري کنه غیر حاضری پکې نه کوي نو دی په پته پوهی دا خو ریشا غټه خزانه ده. سورۃ الکنز د علوم خزانه ده.
د سورۃ الفاتحه یو نوم د اساس القرآن، یو نوم د سورۃ الکافیہ، یو نوم د سورۃ الشکر. دغه چا چې الحمدلله ویلو، دا الحمدلله ویل احادیث کرا دي دا رأس الشکر دی، جرل د شکر الحمدلله. سونو منشو اختلاف واقع شو. سورۃ الشکر سره شو او تاسو پکې فاتحه او فاتحه الکتاب یو حساب کړو کنه ها سول دی. بل نوم دې د دې سورۃ التفویض، تفویض افوض امری الی الله. تفویض په دې صورت کې داسې جمله ده چې پای کې د الله دا بندا ځان الله تسپاری چې رب زه خوستا بندگی کوم او هر مصیبت کې تارا مدد کوم. سورۃ التفویض. یا نعبدو و ایاک نستعین کې دا مضمون دی چې بندا په دې کې ځان الله ته حواله کوي چې الله زه خوستا بندگی کوم او هر مصیبت کې تا ته محتاج یم. یو نوم د دې سورۃ دی سورۃ المناجات. پدې کې د الله سره مناجات او الله ته جرګه ده کړه. دا چې موږ الحمدلله وایو دا نمونه زمون په ذهن کې. یو نوم دی اعظم السوره، یو نوم د دې سورۃ دی سورۃ الشفاء. د قرآن نوم شفاء ده. که چېرته عام یو عالم کتابونی کې نوم وته شفاء کی دی کنه، نو قرآن سره باغ کتاب نه برابرو، فاتحه سره به نه برابرو. ځکه د زمانی د یو محقق بیان مې اوریدو وی چې پکور کې دی بیماری کنه دا شفا کتاب د قاضی ایاز بروالی دا تل په یو چابړي کې کیږي وسره به هغه ور اوبه تول کی نو بس پاغه اوبو کې شفا ده. دغه دا کمزې کی دي دته غلو وی غلو. مونږ تعالی وی لا تغلو فی دینکم. الله اکبر. او دا کومه طریقه ده د طب او د علاج. نو یو نومې د سورۃ الشفاء. حدیث پاک کې راځي، سنن الدارمی کې روایت دی، فی فاتحة الکتاب شفاء من کل داء. سورۃ الفاتحه لستو کې د هر مرض علاج دی. یو نومې دی سورۃ الطب. یو نومې دی سورۃ المکافات. یو نومې دی افضل سورۃ القرآن. افضل سورۃ القرآن. یو نومې دی تعلیم المسئلہ. تعلیم المسئلہ ورته پدې وجوي چې په دې صورت کې الله مونږ ته د غوښتو طریقه را ښودلې ده. دا الله نه بسنګ سوال کوي. ګورن په دنیا کې یو 17 گریډ افسر دی، 18 19 گریډ افسر دی، او ته پاغه یو درخواست دستخط کې نو ته خدا سے نه کې چې لګا ہمارا دستخط کا او الله رب العزت د سوال کې رب مال دا کارو کو مال دا کارو کو لستا په الله سره قرض دي. ابي وي زما خدای الله نه غواړم نه پوره کوي راته په کلار کې نه. سورۃ الفاتحه نه چل زدکا. ذکر دی یو نوم دی تعلیم المسئلہ. ګورا یو سړی دی
په یو تند باندې درخواست دستخط کوي هغه چې الته لړشي دفتر ته اول اجازت طلب کی اجازت دې سر راځي جی یره ماشاءالله تاسو ځان ډیر کړولې وو تاسو کې غټ قابلیت او غټ مهنتونه مو کړې دي او مسافرې مو کړې وي او هاستلو کې اوسېدې او دا دونه اعلی تعلیم مو وکړه ایر جی مو خواغه پټي پیجنو او رمبي پیجنو ګوډ چاري پیجنو او ترنګړ پیجنو لور پیجنو ساروي پیجنو خو د سم نیو یره جی د ماشوم سره مسله مې وا دا درخواست مې راوړلې یره جی کې د ختمه پر راته وکړه اب د ختمه شاو ما دا د ختم کا نو سورۃ الفاتحه تو ګورا حمدونو ذات حمدونو لائق ذات د الله دی هغه د تمام عالمین ربم دی نو رحمان هم دی نو رحیم هم دی نو مالک هم دی دنیا کې مالک دی د قیامت مالک هم هغه دی او اے رب زه خو ډیر عاجز یم رب زه خدا خپل تندې تا ته په خورو کې قدم رب بندگی تعالی کوم رکوع تعالی کوم مصیبت کې را مدد چتا تویم ای زما رب درخواست مې راوړې څه درخواست دی اهدنا الصراط المستقیم فسیلار مکلک پاتې کړه ربېګم ربا خواہش میں دے شیطانان دی نفس دے ماحول دے گندا رب دا درخواست میں روڑے چې په دین باندې استقامت غواړو دې ته ځکوي تعلیم المسأله د غوښتو طریقې په کې راته ښودلې ده یو نوم د دې سورت دی سورۃ الصلات اللہ اکبر صحیح بخاری کی حدیث قدسی دی نبی علیہ السلام فرمائی چې الله فرمائی قسمت الصلاة بینی و بین عبدی دا نومی په حدیث کې راغلی قسمت الصلاة سونو منشو دا سورۃ الصلاة پکې سویم نمبر شو دا پکې 25 وا شو بل نوم دې ام القرآن تفسیر قرطبی ذکر کئی دا ام القرآن ورته ځکه وی سمیت ام القرآن سورۃ فاتحه ته نوم ورکړی شوی د ام القرآن لانها اوله دا قرآن په اول کې ده او دویم ومتضمنه لجميع علومه په دې سورۃ الفاتحه کې ټول علمونه راجم دي ځکه وته ام القرآن وایي اوس یو بل عنوان دی سورت کې ذکر کوو عنوانات بدوی مطلب به یوي دی سورت ته ام القرآن اولی وی او دویم دا سورۃ الفاتحه د قرآن پاول کې اولی ذکر شوی دا ام القرآن اولی دا دی ته بر تقدیم وجوهات ویلی شي وجوه د تقدیم د سورۃ الفاتحه په نور سورتونو باندې او ګوره دا سونه هم خبره ده زموږ مسلمانان ځان پدې نه پوکاو چې دا سورۃ الفاتحه د قرآن په اول کې ولې ذکر شوی ده سورۃ کوثر په کې ذکر شوی ده بقره نه مشهور شوی ده بل سورۃ نه د سورۃ الفاتحه دا اولی د قرآن پاول کې ذکر شوی ده نو دا د قرآن په اول کې ذکر شوی دا ام القرآن دی او دی ته ام القرآن ذکر وی دا معنی دا مغز نچوڑ دا معنی صدا مغز او نچوڑ او مورتم وی او تا دا کم دینا علم زدگو کنا دا مدرسم ستا مور دا دا درزگم ستا مور دا ستا اصل دا آغا دینا دی مکی تا ام القراوی دا تمام کلو اصل مکہ مکرمہ
نو دا سورۃ الفاتحه په نور سورتونو باندې ځکه مقدم شوی دا د قران کریم په دې کې دوه قسم آیتونه دي. قران کریم کې د دې ټول آیتونه دا په دوه قسم باندې دي. یو علمی آیتونه دي او یو عملی آیتونه دي. قرآن کې څو قسم آیتونه دي؟ کم علمی، یعنی په بعضو کې به علم زده کې، لکه فعلم په دې ځان پوه کوه انه لا اله الا هو، دا علمی آیت ته. ان الله علی کل شیء قدیر، دا علمی آیت ته. رب العالمین، رب پی جندل، دا علم بلده حاصله. او دویم قسم آیتونه دي هغه عملی دي، لکه وجاهدوا فی الله، الله په لار کې جهاد وکړي، اقیموا الصلاة منځ کې، آتوا الزکات زکات ورکړي، حج وکړي، عمره وکړي. دغه کوم قسم آیتونه دي؟ د قران آیتونه په څو قسم شو؟ کم د ټول قران آیتونه دوه قسم شو، علمی او عملی. راځي فاتحه کې ګورو، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، دا علمی آیتونه دي. او ایاک نعبد و ایاک نستعین، دا عملی دي. نو د قران چې آیتونه په څو قسم دي؟ په دوه علمی او عملی. دا دواړه قسمه په فاتحه کې راجم دي. لکه څنګه دا دواړه؟ نو دا عملی دي او علمیم دي. نو ځکه مقدم شویم دا، او ځکه ورته القرآن وی. دویمه وجه، قرآن کریم کې 3 قسم غټ مضامین دي. قرآن کریم کې 3 قسم غټ مضامین دي. نمبر 1 الہیات، دویم وعد و وعید، دریم اوامر او نواهی. الہیات دا داسې مضامین چې پای کې د توحید آیتونه دي. وعد و وعید چې پای کې د آخرت تذکرہ دي. اوامر نواهی دا کوي دا مکوي. اوس وګوره فاتحه کې الہیات شته وکنه، لله رب العالمین الرحمن الرحیم، دا پکې څه دي؟ دا الہیات دي. او وعد وعید، صراط الذین انعمت علیہم، مالک یوم الدین، مالک یوم الدین ورځ د قیامت را روانه ده. نو دا پکې وعید شو. د قیامت په ورځ با د بدانو د پاره عذابونه، د نیکانو د پاره با د جنت وادي. نو په مالک یوم الدین کې وعد وعید شو. او اوامر نواهی، اهدنا الصراط المستقیم غیر المغضوب علیہم. علامہ شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ ذکر کئی چې قرآن کریم کې 6 اهم مضامین دي. توحید، رسالت، توحید، رسالت، قیامت، احکام، د منعوم علیہم تذکرہ، او د غیر منقاد تذکرہ. یا داسی وائے کہ شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ لیکي قرآن کریم کې 6 قسم مضامین دي. توحید، رسالت، قیامت، احکام او تذکرہ د منقاد، د منونکو تذکرہ او د نه منونکو تذکرہ. نو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، دیکھیں توحید شو.
مالک یوم الدین کی قیامت شو، ایاک نعبدو او اهدنا الصراط المستقیم پدې کې احکام شو، انعمت علیہم کې رسالتم ذکر شو ځکه چې انعام د الله پر رسولانو شوی دی، او د منعوم علیہم تذکرہ ده پکې، او غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پدې کې د دمن کو تذکرہ ده. تفسیر قرطبی ذکر کئی پسلورو سیزونو باندې د غون دین مدار دی، او په قرآن کې د دې سلورو خبرو ډیره تذکرہ کیږي. یو توي علم الاصول، یو توي علم الفروع، یو توي علم الاخلاق، او بل دی علم القصص والاخبار. دا سلور وعلم فاتحہ کی ذکر دی، نو ذکر سورة الفاتحہ دا د نورو سورتونو نه مخکې ذکر کړی دا. مولانا حسین علی الوانی رحمت اللہ علیہ او داغی دا مکتب فکر علماء وی چې قرآن د فهم په اعتبار سره سلوری سی دی. ایو تفسیر میں کتا دا ائمه مجتہدین و اجتہاد نه منی، او دا وجه په تفسیر کې را نقل کړی دا اولې د استادانو نه را ور کړی، او دا اجتهاد غونته معلومیږي خو ډیره فائدې والا ده. ته اجتهاد مانی نو تفسیر په دې څه تخیسته کې ور مخاطره نه ده، دا اجتهادي غونته خبره ده، بالکل دا اجتهادي غونته کنه. ته خو اجتهاد دایمو نه مانی، امامان ته نه مانی، دغه اجتهاد نه مانی، او چې دا د علماو اجتهادي خبره شوا نو پس دا ما منع کنه، و دینه بغیر و تبدل لار نی معلومه کنه، دا خو خون نه پیدا کوي. ټول قرآن کریم په اعتبار د فهم سره سلوري سی دی. دا به د ټول قرآن خلاصه شي. اوس ښا ټول قرآن په اعتبار د فهم سره سلوري سی دی. اوله حصہ د سورۃ الفاتحه نا تر د سورۃ الانعام پورې ده. دویمه حصہ د سورۃ الانعام نا تر د سورۃ الکهف پورې ده. درېمه حصہ د سورۃ الکهف نا د سورۃ سبا پورې ده، او څلورمه حصہ د سورۃ سبا نا تر د والناس پورې ده. قرآن کریم په اعتبار د فهم سره سوی سی دی سلوری سے. اول حصہ شروع کیږي د فاتحه نا، دویمه شروع کیږي د انعام نا، دریمه شروع کیږي د سورۃ الکهف نا، څلورمه شروع کیږي بل یو خبره اره یو عیسی شروع د الحمدلله سره. څنګه اره عیسی شروع د الحمدلله سره. دا کما اوله حصہ چې دا کنه د دې مرکزی مضمون داري چې خالق لكل شیء هو الله. اول حصہ کې بدا مضمون ذکر کیږي چې د هر څه پیدا کوونکی یو الله دی، خالق یو الله دی. خالق لكل شیء هو الله. یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، چې تاسو پیدا کړی ہے بدیع السماوات والارض. کنتم امواتا فاحیاکم، تاسو نوې الله تاسو له وجود درکو. دا مضامین په اول حصہ کې ډیر بیانېږي. کوم مضامین؟ په کومه خبره؟ خالق لكل شیء هو الله، د هر څه پیدا کون کی یو الله دی، یو سیس په خپل وجود ته نشی راتلی. دا پکې په ایتیست باندې ردم شو. ها
هغه وی دا ارث اتوماتیکلی په خپل پیدا کیږي. دویمه حصہ کې مضمون دی چې دا سورۃ الانعام نه در کهف پورې دا چې مربی لكل شیء هو الله، د هر څه پالون کې یو الله دی، رب یو الله دی، مربی یو الله دی. اول حصہ کې کم مضمون او دویمه حصہ کې او دریمه حصہ کی مضمون دا دی چې مبارک فی کل شیء هو الله، برکات دهندا په هر څه کې خیر او برکت اچون کی یو الله دی. برکت اچون کی څوک دی؟ یو الله. مبارک فی کل شیء هو الله، په ارس کې برکت اچون کی یو الله دی. دا به سورۃ فاتحه کې زدکو، ځکه داسې خلکو چرتنی کې انسان به ته لشل روپے ورکی وې دا بزله ګوم نه، دا بز تعویز کوما، دا به صندوق کې دمه دې ته نور مال راځي. څونه غلطي کې دی. دا زما د پیر سیب کونټه ده، دې کې برکت دی. دا زما مشر یو وفات شوی دی، دا مې داغه جوړه جامه په کور کې هی برکت د پاره. بلکې زما یا دی مونږ ډیر ماشومانو چرته کله کله په خوا دی بانګیانو مګي چولې. تاسو چاته پته شته چې ته په 2-3 کال کې بانګي کې چولا، ابا دی خلکو په مالوچو کې کی خو دا کپڑے به تن راتاو کې توندک کې به پټه کې خو دا و چې دا په کور کې دی، کور ته برکت راځي. څونه غلط عقیده. او دا مولانا احمد جمشید خان صاحب زموږ په علاقې کې یو ناکاره پیرو وی خلکو په وګو ګرځاو برکت ته پاره. دا زمونږ په وګو باندې پروتي دا پیر مونږ ته برکت حاصلېږي. ها وی حتی کې غته به 1-2 ور لکنه خلک بوته نورم ډیر راتاو شو چې دا ملبه مونږ په ځان باندې دا ګریس بریسمو نور به برکتی شو. دا سي دورونه فاتحه نه وزدا چا دا مسائل نه کول ښا، بلکې چا دا مسائل بیانول نو د الله بندګانو خلکو طویل چې قران ته مزه ګوري. نو دریمه حصہ کې بدا مضمون بیانېږي مبارک فی کل شیء هو الله، په ارس کې برکت اچون کی یو الله. سلورمه حصہ پدې کې بدو خبري، یو اثبات د قیامت چې قیامت رات لوالدی، قیامت حق او سجدی، د قیامت پرز بعد زری زری حساب کیږي. تا خونن اوخان په وړه کړي دي زری زری حساب کتاب بکی. او دویم مضمون بدا بیانېږي نفی د شفاعت قهری چې د الله نسوک په زور اخلاصول نشي کولای، الله د چانه مجبور نه دی. نو ګوره دا ټول مضامین نه چې ټول قران کې ذکر دي اهم چې خالق د هر څه الله، دارنګي مربی د هر څه الله، برکت چون کې پارس کې الله، او قیامت حق او سجده، او الله د چانه مجبور نه دی. اوس دا خبرې ټولې په سورۃ فاتحه کې راجم دي. الحمدللہ دی کی اشارہ دے خبر تا چې خالق د هر څه الله دی، رب العالمین پدی کی اشارہ دا چې مربی د هر څه الله دی، الرحمن الرحیم کی اشارہ دا چې برکت چون کې پارس کی یو الله دی، او مالک یوم الدین قیامت حق او سچ دی، مالک دی اغا ادا چانه مجبور نه دی. نو ګورا د قران هغه ټول اهم خبره په سورۃ الفاتحه کې راجم دي. نو ذکر دي ته ام القران وای، او ذکر دا د قران په اول کې لګیدل دا گویا چې دا سورۃ الفاتحه د ټول قرآنی کریم د مضامین یو آینه ده. یا داسی وایا دا سورۃ الفاتحه د ټول قرآن اجمال دی، او دا باقی قرآن د فاتحی تفصیل دی، او اجمال مقدمی په تفصیل باندې. اللہ اکبر کبیرہ. او بیا دا
مزامین دا په بسم الله کی دی. لفظ الله کی اشاره د الله د الله ټول صفاتو ته. دا لفظ الله نه دی، دی خصوصیات به ان شاء الله الحمدلله کی وایو لله. پدې کی اشاره د خالقیت تم ربوبیت تم. الرحمن کی برکت دنیا کی برکت چون کے دے اللہ، او قیامت راتلو والا دے پا غرض مالک دے. د ټول قرآن خلاصہ فاتحہ کی دا، د سورۃ الفاتحہ خلاصہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی دا، بیا د بسم اللہ الرحمن الرحیم دا خلاصہ با کی دا. ټول قرآن کریم گویا دا اوس په دې با کې رالو. خبا د بسم الله په دې با کې د کبا د استعانت د پاره دا، او د با د خلاصہ د دې با د پاسه چې کوم نقطه ده کنه په دې کې ده. د با د پاسه نقطه ده کنه لیدلې مونږ ده. د با د پاسه دا ټکی دی، دې ټکی ته نقطه وایي. ځکه نقطه څه ته وایي؟ دا چې تاسو مبزی او هدایت الحکمت او دغه کتابونه ویلی یا نو پای کې بیا د نقطې وضاحت دی. نو هدایت الحکمت والوی چې دا نقطه دا یو خط دی، دا نقطه چې دا وضاحت کوي چې یو سطح دا یو جسم دی او یو خط دی، دا هر یو تعریف کوي. نو یو پکې نقطه ده، یو هغه سیز دی چې طولن تقسیمیږي، په اوږدوالي باندې تقسیمیږي. یو هغه سیز دی طولنم تقسیمیږي او غرضنم تقسیمیږي. او یو هغه سیز دی چې طولنم تقسیمیږي، عرضنم تقسیمیږي، عمقنم تقسیمیږي. او یو هغه سیز دی چې په هیڅ جهاتونه تقسیمیږي. تقسیمیږي نه ته دې خواصه کټ کول شي، نه ته دې خواصه کټ کول شي. نو چې تقسیمیږي نه کنه ایته نقطه وي. نو الله تبارک وتعالى په هیڅ طریقې سره تقسیم نه قبلې، چې سبه زوی شي، سبه رور شي، سبه خور شي، بیبي به شي، مور به شي، پلار به شي. نه جی نه څنګه چې نقطه نه تقسیمیږي دا رنګ د الله ذات دی. د ټول قران کریم خلاصہ د با په دې نقطه کې ده. دا سبازي وجه وی د سورۃ الفاتحه د تقدیم او سوجي یو دو کتابونه حواله دل در کومه زب خپل غاړه خلاصه کم او مال پته چې نه دا کتاب تاسو والے فإن لم تفعلوا ولم تفعلوا. لکه سړی ځان سره پیسې جمع کی کنه دا په موبایل ته ډیټا ولې نه کوي، نور پټه ماټه په ولې نه کوي، په کتاب څوک څه کوي. یو کتاب دی پای کې د سورۃ الفاتحه د تقدیم نورم ډېری وجه ذکر شوی. خيستا خيستا د کتاب نوم ځان سره یاد کې ها. سمت الدرر فی ربط الآیات والسور وخلاصتها المختصر لمن اراد ان يتذكر او يتدبر. څنګه نوم دی یاد کوله؟ څنګه تا چې ډډه وایي ته خو به دی وته یار. څنګه نومې سووي؟ نومې څنګه وي؟ تا خو دغه طرز وي. سمت الدرر څنګه فی ربط الآیات والسور وخلاصتها المختصر لمن اراد ان يتذكر او يتدبر. روجي پورې بیات کړم کنه. زبردست کتاب دی. دا دونو د تفسیر دی او دا هغه تفسیر دی چې قرآن رحمت الله علیه عربو ته تلو. نو په عربو کې یو لایبرری ته لاړو، نو هغه ته وی چې دا یو ناشنا تفسیر تاسو سره نشته چې هغه شان تفسیر ني. نو هغه مکتبه کې ګرځیدو ځکه هغه وخت خو د کمپیوټر سیستم نو. نن خو غټو مکتبو کې او لایبرریو کې کمپیوټرای سیستم آنلاین چې تکم قسمه تفسیر یا کتاب ګوري نو په سرچ کې ورکا
تا ته بیا د لایبرری نشاندهیو کې چې په پلان کې نمبر قطار کې پلان کې نمبر الماری کې پاغي کې دا قسمه کتابونه پراته دي سہولت دی ایو پسې ګرځیدا ډیر سات بعد سمت الدرر کتاب وی دا ډیر ناشنا کتاب دی یو عجمی عالم لیکلی دی او داسې تفسیر بل تفسیرونو کې نشته چې قرآن په خندا شوی مړه دا خو مالی کړي سړی سم تفسیر راته وګور ویږي چې تاسو ګورو دې سرته دی ګور داسې کتاب به د شیخ قرآن رحمت الله علیه پاسپورت او شناختی کارت چک چې په کتاب کوم نوم و پدیم هغه بیا تندیخ خپل ک لاسونه خپل ک او بیا وتای په نام کې 47 جلد فتاوا شیخ الاسلام ورکړه او د جاز ټیکټ مولا داغي هغه بوک کړه کتاب نو دغه کتاب خامخا وګوره ښا کې د سورته فاتحه زبردست تفسیر شوی موږ کتاب ګورو نه کې نورې وجې دي الله اکبر کبیره سبازي فضائل د سورۃ الفاتحه ذکر کو چې سورۃ الفاتحه اهمیت زم پڑھ کې نور مضبوط شي امام رازی رحمت الله علیه وی په دې سورۃ الفاتحه کې صد 10000 مسائل او استنباط د دې نشوي ښا د 10000 مسائل دا چې یو تن شوقي کنه ا د دې یو مسله ځان سره لګي دې سورۃ فاتحه کې دا مسله را ثابتيږي دامو یو زر دو زر ته به ورسې کنه کله ضرورت نشي رسولي الله اکبر کبیره حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي والذی نفسی بیده دا امام ترمذی رحمت الله علیہ حدیث نقل کړي قسم می دی پاک ذات رچا اختیار کې زما ساده ما انزلت فی التوراۃ ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلها قسم می دی په هغه ذات رچا اختیار کې زما ساده نه په تورات کې نازل شوی نه په انجیل کې نازل شوی نه په زبور کې نازل شوی نه په قران کې نازل شوی پسند دی سورته وانها سبع من المثاني والقران العظیم دا سبع مثانی دی او دا سورته فاتحه قران عظیم دی بل روایت دی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ وی مونږ په یو سفر کیو یو ځای کې مقیام وکړو الته د کافرانو یو قبیله وا داغي سردار چې وو نو لړم ولا ټک ورکو نو اغیراله مونږ ته وی تاسو کې څوک دم چون کې شتا نو زمون یو مرګري اولګید د کفار او هغه مشر دم کو او هغه الله پاک خکو او دیرش بیزه ولا بیا ورته وای په دم پیسې روا شوې کنه ناروا خو نه دي یو دکانداری ده او بل د خلک کافرانو وګوري ښا د خلک کافرانو کافر دې دم کو په لکونو پیسې ته والا او ته مسلمان سپینه چې کیتی پیتی وته لیکه وې 15000 روپیا راکا او 10000 روپیا راکا ایک دونه پکیولی کې پتاویز کې او دونه پیسې راکا ادي خلق وتلاول د دینه ملمستیا طلب کړي و نو دیول ملمستیام نه وکړي بیا دې راغلی نبی رسول الله ته کارگزاري بیان کړل چې پس مو سره دم کړي پس د فاتحه مو دم کو پیغمبر یې خمو کړه خو د دم صورت ته کړه ابو سعید ابن المعلا رضی الله عنه وی چې ماته نبی رسول الله او فرمایل چې زتا ته د مسجد د تلو نه مخ کې د قران یو عظیم ترین صورت خیم نو بیا چې کله په وته شو کنه د پیغمبر نه خبره یې راشوه
نو ابو سعید رضی الله عنه ما ورته الله رسوله تاسو چې وی د جمعات د تلونه د مخ کې یو عظیم ترین صورت خیمه. نبی رسول الله تو فرمایل الحمدلله رب العالمین، دا سبع المثانی دی او دا قرآن عظیم دی الذي اوتیته چې دا ما تراکلی شوی دی. دا سورت فاتحه چې دا د ټول قرآن کریم په زبانی کار ور کوي. د دې په فضیلت کې بل یو حدیث دی، حدیث قدسی. الله رب العزت فرمایي قسمت الصلاة بیني وبین عبدي. دا سورۃ الفاتحه زما او زما د بنده ترمنځ ما تقسیم کړی ده. کله چې زما بنده ادرید او دی وی الحمدلله رب العالمین، نو الله وی حمدنی عبدی، زما بنده زما حمد ویلو. چې کله دا بنده وی الرحمن الرحیم، نو الله وی اسنا علی عبدی، زما بنده زما ثنا ویلا. او چې کله دا بنده وی مالک یوم الدین، الله وی زما بنده مجدنی عبدی، زما بزرگی بیان کا. او چې کله دا بنده وی ایاک نعبد و ایاک نستعین، نو الله وی هذا بیني و بین عبدی، دا مشترک دی زما او زما د بنده ترمنځ. دی زما عبادت کوي او دی زما نه امداد طلب کوي. نو چې کله بیا بنده وی اهدنا الصراط المستقیم، نو الله وی لعبدی ما سأل، زما دی بنده چې سوغت نو دا مې وته ورکړه. نو ګوره ته چې دا یو آیت وې کنه، الله تعالی جواب درکې د یو جمله چې دا وینو لک په کلاره وایا، او چې ته په یو سا کې بس وې کنه منډه وې. تفسیر ابن کثیر ذکر کوي په دې صورت کې یو دو کلمې دي د ټول علمونو رجغه اغه تکیږي. دی صورت کې یو دو کلمې دي د ټول علمونو رجعه اغه تکیږي. هاتان الکلمتان ترجع الادیان كلها الیهما. شیخ الاسلام وایي زه وګرځیدم په کتابونو کې چې غوړه دعا پیدا کم. شیخ الاسلام وایي زه وګرځیدم چې زه غوړه دعا پیدا کم، نو د دې دوه کلماتو نه غوړه دعا هم پیدا نکا. الاستعانة بالله تعالی على عبادت الله تعالی، ایاک نعبد و ایاک نستعین. علامہ سیوطی الاتقان کی وئی چې لکل شیء لباب، د هر یو چیز د پاره یو لب لباب، د هر یو چیز یو مغز او خلاصي. ولباب القرآن الحوامیم، او د ټول قرآن خلاصه په حوامیم کې راجمه ده. حوامیم سبعه هغه سورتونه چې هغه د حامیم نه شروع کیږي، اته حوامیم سبعه وي. ولباب الحوامیم الفاتحه، او د حوامیم سبعه خلاصه د فاتحه کې ده. تفسیر قاسمی وایي دا سورۃ الفاتحه د ټول قرآن کریم راز دی. امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ ذکر کئی کہ من قرأ فاتحة الكتاب فكأنما قرأ التوراة والإنجيل والزبور والفرقان
چا چې سوره فاتحه ولسته کنه گویا چې د سلور واړه آسماني کتابونه ولسته. حسن بصری رحمت الله علیه وی چا چې سوره الفاتحه ولسته فكأنما قرأ التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. دا سبازی فضائل شو. زمون بعضی مشایخ په سورۃ الفاتحه کې محمسات بیانوي، پنځه خبرې. نو ګوره په سورۃ الفاتحه کې د الله د معرفت 15 اقسام ذکر شوي. سورۃ الفاتحه کې چې مونږه غور فکر کوو نو د الله د معرفت په کې 15 اقسام ذکر شوي. څنګه؟ نمبر 1 معرفت د ذات د باری تعالی، د الله د ذات معرفت پکې دی چې الله څوک دی، دم د فاتحه خي. دویم معرفت او د صفاتو د الله، سورۃ الفاتحه کې د معرفت د الله 15 اقسام. نمبر 1 معرفت د ذات د باری تعالی، نمبر 2 معرفت د صفاتو د باری تعالی، نمبر 3 معرفت د حقوق د باری تعالی، نمبر 4 معرفت د اغلارو چې رسول کی دی الله تا، او 5 معرفت د اهل الطریق. څنګه وای یاد شو؟ معرفت د ذات د الله، معرفت د صفاتو د الله، معرفت د حقوق د الله، معرفت د غلارو چې رسول کی دی الله ته، او معرفت د خلقو چې ای سره رسیږي سره الله ته. دا 15 واړه خبره په دې صورت کې ذکر کیږي. خدای چې په کې ته سوچ کېږي نو به کې معلومه چې دې ځکه ذات د باری تعالی، دې صفات د باری تعالی، دې حقوق د باری تعالی، او دې ځکه اغلاري چې سړی په رسیږي الله ته، او دې ځکه بیان د خلقو چې هغه پسې تزین او الله تبارسي. د توحید 15 اقسام سورہ فاتحه کې ذکر دي. یو توحید په ذات، دویم توحید په ربوبیت، دریم توحید په الوهیت، سلورم توحید په الاسماء والصفات، پنځم توحید په الحکم والتشریع. په دې صورت کې د الله نمونه 15 ذکر شوي. څنګه؟ 5 صفات د الله. بعض خلکو باندې دا 5 نوم بدلږي. ها د 5 د نوم نه الرجی لکه 5. یو مشر تیر شوی دی په نږدې زمانہ کې چې څوک په داسې قرآن ته تراتله الکه ځان 5 نه ساته. 5 نه بسنګ ځان ساتي؟ د اسلام بناګانې 5 دي، منځونه 5 دي، د الله نمونه فاتحه کې 5 ذکر شوي. د 5 نه بسنګ ځان ساتي؟ وخته به د 5 کې به څه اشاره ورو. الله اکبر. دا کیسې د دین ځان ساتل پکاري. ښا که مدارس وی، که علمائی، که طلبائی چې سوچ خپل د جامع سوچ، د امت سوچ، او د وحدت او د محبت سوچ. دې سره بکار کې یو بل په مینه محبت سره پوکو. بیگا تاریخ سے په درس کې ناس ته بیگانی درس وره په مینه محبت سره. بعضې ملګرو سره منګڼه خبرې کولې بیگا ممکن موږ د مشران په خوا به دا خبرې موږ هم کولې. اوس مشرانو نه دی نه منع کړو چې دا خبرې به نه کوو. ونه خوشحاله خو چې کله په موږ باندې لیبل ولګېدو چې دا بریلي دی او دا دیوبندي دی، نو که دا دیوبندي قرآن وایي که نه، بریلي ته لکونه روپۍ ورکو دی، دیوبندي د قرآن نه وړي. که بریلي د حق خبره کوي، دیوبندي د بریلي خبره نه مني. دې نن څومره تباهي په امت کې راوسته. ښه هر ځای کې واړه ګروپونه
کافرانو یهود خو خوشاله دي په مونږه لبې کوي د زنانو نه را جامې لري کې زمونږ زنانې بے حیا کې بے دینی رااله به مسلمانانو لبې کیږي په فلسطین کې په غزا کې په کشمیر کې په نورو مسلمانانو په ممالکو کې او مونږ دلته دا وابي دی او دا دیوبندي دی او دا بریلی دی او دا پلان کې دی او دا پلان کې دی اے مسلمانانو دا الله لحاظو کې د دین نمونو نه روزه خپل تعارف زه مسلمان یم ورنن سونه دا افسوس خبره ده کنه ما او تا خپل تعارف په مسلمان نشو کولای زمونږ دا بهترین طالب علم کتابو دیخوا یو علاقه کې یو مدرسه کې هغه په نصاب کې شامل کړي ډیر نږدې ملګری کتاب کو مطالعه کوي نه نو دغه څه 15 کال وشو یو کال لمخ کې دا مدرسې متعین صاحب رابطه وکا ما ته ویجی دا کتاب زمونږه په کورس کې شامل دی او ما وی کتاب سره لیک تعارف مې زما تعارف په کتاب ته زین الله نوم مې ساوډیر مردان اوسیدونکو وینځ تاسو تعلق چا سره دی ما دې زما تعلق مسلمانانو سره په دې نه مطمئن کېدو نه کنه جنو بیا مو مسلمان یم کنه ما ته چې ډېری تنگ کما نو ما ته مولانا صاحب ستا دا مطلب دی چې زه بریلی یم که دیوبندی یم که اهل حدیث یم که جمعه اسلامي والا یم وایي هم دقه مطلب مې دی مې که زه تا ته ووایم چې زه دیوبندي بیا مې پرېږدی مې بیا مې نه پرېږدي بیا به درته وایي چې په دیوبند کې د تعلق اشاعت سره دی که جمعیت سره دی که سپاه صحابه سره دی که تبلیغیانو سره دی اکه ته چې زما تعلق جمعیت سره دی بیا مې نه پرېږدي بیا برته ستا تعلق دا مولانا پر رحمان صاحب گروپ سره دی که شیخ شهید سمیع الحق رحمت الله علیه گروپ سره دی که درخواستی رحمت الله علیه گروپ سره دی که نظریاتی گروپ سره دی که شیرانی گروپ سره دی بیا مې نه پرېږدي مې که زه دویم چې زه بریلی یم نو بیا مې نه پرېږدي بیا برته ستا تعلق د طاهر القادری سره دی او کنه د الیاس قادری سره دی کنه ژړو پټکو سره دی کشنو پټکو سره کسرو پټکو سره دې کې ځان ته لسپینځل لږدلی دي اګه ذاته زما تعلق د اهل حدیث سره دی نو پای کې ځان ته 12 ګروپونه دي جمعیت اهل حدیث او غربا اهل حدیث او جماعت اهل حدیث او بلاشي یو خپل مېس کې نه لګیم مې زه ته وې مدما تعلق د ټولو د مسلمانانو جماعتونو سره دی او مې دا ټول جماعتونه زمونږ د اهل حدیث ته کافر ویل شي که کافر نو تعلق وسره مسره جماعت اسلامي ته کافر ویل شي جمعیت ته کافر ویل شي پزرامه ته کافر ویل شي کافر را ثابت کا کافر وته وایا دستا په لار روانه نو سره نه لګي نو د بایکاټ اشاعت ته کافر ویل شي هندوان وته ویل شي تما ته وای دا اشاعت والا کافر دي زبې خواته نظم زبې درس ته نظم چې مسلمانان دي ټول نو یو بل خواته نظم امه دا یو بل غلطه ته غلطي وایو او دا یو بل دخی خبري بدا په ډیره سم خبره ده مې زه منتقه سم خبره ام کول غواړي ښا او منتقه د خپل مرګرو د شرکاو د درس دا تربیت مو سره کو او په درس کې چې موجوده دور کې کمی فتنی هغه ملګرو ته هایلایټ کو چې دغه فتنه د الحاد ده دغه د انکار حدیث ده دغه د انکار د ختم نبوت ده دی وخت کې ضرورت ده سره خپل دشمنان هغه پی جندل چې زمونږ دشمن اهل کفر دي مسلمانان نه دي ګوره تا خو د يهودو یو پالیسی لري چې مسلمان سره اړامي هم به خپل تماشا کوو الله اکبر کبیر دا پنځ نواتې نشيخه دا الله صفاتونه په فاتحه کې 5 څنګه نمبر 1 الله رب رحمان رحیم مالک او دا چې کم خلک چاته وي پلان کیږي کې درس ته مزه نو اصل پدی کې یو غټ غلای مونږ بچر دا علام گوادی او زمونږ د طلبه او ملګریم گوادی مونږ بچرتا یو ملګری ته دا نی ویلی چې پلان کې مدرسې ته پلان کې مولوی صاحب ته مزه بلکې زمونږ سوچ دا دی چې ملګری په بارو جنور مدرسو ته لاړ شي اکل کله وورو چې ته په خوا بجینه کې به درس راتلی نو باجیګانو په یو دس اردامو کو باجیګانو راشه په قران لاس کې دي چې ځین الله استاد درس بنورو دا ورته ولې دا پکې سغلاګانی راوتی چې دې درس ته لاړ نشي د موږ لاګانی و تخکار نشي
دا زمونږ عمر قاری صاحب دی موږ قرآن زده کوو سبق چې ارزه وینو وایا کني کتل زوسوی مچ به دی خو بزی او دی خو بنځي دا د الالی پلار زوی دی به ما خبره مني خو نه د دیم چې تا ته کوم دي سہولتي کوم دي تا سانتیای ال تخپل سبق موایا قرآن زده کوا باقی نظریه او عقیده دا په کیسو کا تعارض بچا څوک نشي بدلولې نو په سورۃ الفاتحه کې د الله رب العزت پنځه نمونه ذکر کړي الله رب رحمان رحیم او مالک کم کم صفاتونه د الله یو پنځه صفات هم پکې د الله معلومیږي په دې سورۃ الفاتحه کې د الله پنځه صفات نمبر 1 یو صفت محمود چې الله محمود دی دویم المعبود الحادی المستعان المنعم رګه دا په کې په نظر نه راځي الحمدلله حمدنا الله الذي د چا چې حمدونه کیږي نو هغه محمودی څنګه وای کنه شاباش ایاک نعبد د چا چې عبادت کیږي هغه معبودی اهدنا مونږ د رب هدایت غواړو ته هدایت کوونکی چې هدایت کوونکی هغه الهادی ایاک نستعین مونږ خاصتانه امداد غواړو د چانه چې امداد غوښتي کیږي هغه مستعانی صراط الذین انعمت علیهم چې تا نعمت کړي نعمت کوونکی ته منعم ویا دا پکې د الله پنځه صفات شو کم المحمود المعبود الحادی المستعان او المنعم د عبادت پنځه اقسام هم په دې صورت کې ذکر دي د عبادت پنځه اقسام تسمیه د الله د نوم نه شروع کول د عبادت د الله حمد ویل تحمید عبادت تعبد ایاک نعبد د عبادت استعانت د عبادت دعا په دې سورۃ الفاتحه کې د پنځو گمراه ډلو ردم شوی دی د پنځو گمراه ډلو رد په دې سورۃ کې شوی د مشرکانو رد پکې شوی د قدریه رد پکې شوی د جبریه رد پکې شوی د مرجئه رد پکې شوی د روافض رد پکې شوی دارنګي دې سره د پنځو نورو غلطو فرقو تردیدم پکې شوی د منکرین نبوت رد پکې شوی د منکرین قیامت رد پکې شوی د منکرینو د صفاتو د الله جهمیه د غیرت پکې شوی د اهل بدعت رد پکې شوی په دې صورت کې د پنځو صالح ډلو تذکرم شوی دا یو د حامدون تذکرہ پکې شوی چې څوک د الله حمد ویونکي دي د عبادت کوونکو تذکرہ پکې شوی د منعومون علیهم تذکرہ پکې شوی دا پکې صالح ډلې وسره دو ډلې غیر صالح مغضوب علیهم او ضالین خلاصه د سورۃ الفاتحه خلاصه سورۃ الفاتحه کی اول دعوت سورت ذکر شوی دا بیا ور باندې دلائل ذکر شوی بیا نتیجہ د دلائل ذکر شوی بیا تعلیم د دعا او بیا بیان د درې وډلو
دعوت صورت پای باندې دلائل نتیجه د دلائلو تعلیم د دعا او بیان د دریو ډلو د دې صورت خلاصه په بل انداز کې د آیت نمبر 1 نراوالی تر د 3 پورې اوصاف خداوندی الله صفات بیا آیت نمبر 4 کی ربط بین الخالق والمخلوق بیا د آیت نمبر 5 نا تر 7 پورې طریقه د درخواست زمون بعضی مشایخ وای د صورت پاول کې القابات خداوندی بیا آداب خداوندی او بیا درخواست اللہ تا بعضی استادان ذکر کئی پس سلیم الفطرت انسان کی د شکر جذبہ را پیدا کئی سلیم الفطرت یو انسان دی هغه روغ رمټ عقل دی نو دا سورۃ فاتحه هغه کې د شکر جذبه را پیدا کړي نو بیا په شکر گزارې باندې جذبه د استعانت را پیدا کړي چې ربا زستا شکر ادا کوم او هر وخت تا شکر کوم او تا نه پدی باندې زه امداد غواړم نو بیا د شکر د زیاتوالی د سورۃ الفاتحه د آیتونو په خپل میاس کې ربط حمدنا الله لویم ولویم مونږ وایو په مانځ کې مو وایو داسې مو وایو په اسکارو کې مو وایو الحمدلله رب العالمین حمدنا ویم الله لرا دا ولویم زکه ویما چې رب العالمین بل رب مې نشته کنه زکه حمدنا الله لویم رحمان او رحیم دی مالک دی زکه حمدنا غلویما دی صفاتونو والا الله چې هغه رب دی رحمان دی رحیم دی مالک دی کدا ذات رضا کول غواړي نو سبکه عبادت بداغه کې بندگی بداغه کې او په هر حال کې برآمدت سے چغه غتوي یا کنا بدو یا کنستای عبادت بسنګ کې اهدنا الصراط المستقیم کدا دی او کا سمطلب رب دی او پیجند او رب سره تعلق برابر کو نسترګي به روخان شي دلی به پیجنې منقاد او غیر منقاد انعمت علیهم کی ذکر د منقادو مغضوب علیهم او ضالین کی ذکر د غیر منقادو سترګې دی روخان شوي خو خراب دی او پیجند نو الحمدللہ کی توحید پہ الوہیت تے بیا رب العالمین کی توحید پہ ربوبیت تے الرحمن الرحیم کی توحید پہ الاسماء والصفات تے نو عقیدہ دے سم شوا چھ عقیدہ دے برابر شوا نو دین رستو ایاک نعبدو اس بعد عبادت قبلی گی کہ عقیدہ دے سم نوا عبادت دے نہ قبلی گی علم دے نہ قبلی گی حفظ دے نہ قبلی گی سورۃ الفاتحہ زمونگا شیخ حضرت شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری حفظہ اللہ زید مجدہ اللہ دی عمر کے برکت ویسے پرون میں دا سے میڈیا باندې کته دا اغي د کلی دا کوسی د طالبانو ډکه وي جمعهتون ډک ماسختن د ار جمعات نه د قران د درس تکرار د سړی و سرداړه روخانه شي نو اغي د درس کې فرمایله چې دنیا کې دوه قسم خلک وسی یو خيار او بل کمقل نو دا سورۃ الفاتحه مونږ ته د کمقل او د خيارو نشاندهی کوي او خياران کم خلق دی او خيار هغه خلق دی چې دا غي د الله سره تعلق رب العالمین الحمدلله الرحمن الرحیم حمدنا الله لوی د الله د ربوبیت او د الله د رحمانیت تذکری کوي اخرت یادای دا او خيار خلق دی دویم
होशियार इंसान के बतवाज़ुई आजिज़ी। ये बातें आपको और तफसीरों में नहीं मिलेगा, ये हमने हज़रत शेखुल कुरान उनसे सीखा है कि सूरतुल फातिहा में होशियार और अहमकों की निशानदेही की गई है। तो होशियार वो लोग हैं जिनका अल्लाह के साथ ताल्लुक हो, वो अल्लाह की खालिकियत, रुबूबियत, मालिकियत को बयान करता है, वो यौम आखिरत के अजाबों से डरता है। और दूसरी निशानदेही कि होशियार वही होगा जिसमें तवाज़ु हो, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। और तीसरी बात, होशियार वो लोग हैं जो अपने मकसद को पहचानते हो। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। होशियार वो लोग हैं जिसके दोस्त व अहबाब नेक हो। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। वो सुहबत सालिहीन रखता होगा होशियार लोग। और होशियार लोग वो है जो गलत लोगों की मजालिस से बचता है। इसको इशारा है गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन में। दा पिंजन नखे दा उखियारो और सपकी कमकली राशद कमकल खल्को नखे मु पेजाना। कमकल आगा खलक दी चिदा अल्लाह सरे ताल्लुक निश्ता, खपल रब न पेजनी, न बिया गलाम कई, न बिया जिनाम कई, बिया दरोगम वही दोकी दड़ाके मिलावटूनम की। दा कमकल खलकी। कमकल खलक आगरी जी तकब्बुर की पपंजू गिरजी ची हम चूदी गरे नेस्त के यम खुजेमा अनानियत दे पके। दा कमकल दे। जुल्वे मुलायमो जुल्वे मुतमिमो माहू सरसस दकड़ी दी बसो। द खबरो अंदाज जुदा, दतलो अंदाज जुदा। अल्लाह अकबर कबीरा। तब वेदा दी जमाने शेहुल हिंद रा रवान देखा पकचा टेशन बचा सारा खबरें न कही। दा कमकल दी। कमकल आगदी चे आगा मकसद न पेजनी। कमकल आगदी चे दाग मलगरी नाकार दी। और पर दुनिया की चे कमकल सर दे वखराशी कना स्पेमो तबदेरा वली खा। अयो कमकल सड़े द जुमे रजवा दलता चिकला इकामत शोरूश नो कमकल सड़े द जुमात द डुम्बी सब नौव तो कोर तलड़ो चे वापस जुमात तरातलो मुस्तशेव चावरतवी तो जुमात की डुम्बी सब के नास हुई द बांग सर रागले हुई ओ द इकामत पर दौरान के कोर तलड़े ओ चराली मुंतन शेवे विमला उस्ताद जिलानो कुछ ईमानदार मोबाइल बंद के नमाज़ मोबाइल में कोर के बंद हो। उस्ताद से कमकल सर बस सके उस्ताद हुए कि जुमात के कसानी अली के मोबाइल बंद के दीमान कोर के मोबाइल को लो पाते शेव मोबाइल में बंद हो। कमकल बदल पूख की खा इमाम पर इशात समरगिरी उलाड़ू द इमाम पर मांजे के दा पोजा माता शोवी न तेरावाना शुआ इमाम पास पेमो माया से लास की खो दो और मसला दादा चित्ता बबिया पर मांजे के बारूजी हो योतन बरामख की नौगे योतन रामख की को अगर इमाम से लड़ो और 10 कोर बे और 10 बराबर हो रात दो जामे बदलो ले पिंजल 10 मिनट न सेवा शी सड़े न रुको तजी और न सीधा की क्लक उलाड़ू जगह खलक ढेर तविशी दी दिया उस टुकड़े दा सके लगा बीमा तो उस्ताद में जिदा दे बचाता परिदिना दे बौलाड़ी यले कहते वो खपल खलीफा के दा बाकी मुंज वाला पूरा का नो दादा का मकलो बला किसी दी मुहतरम और जब बबल मुकाम मानने बदागी अगर तस्करा को दा का मकलो इमाम इब्न जौजी रहमतुल्लाह अलैह किताबुल हुमका की दा ढेर ज़ियाते राजमी कड़ी अल्हम्दुलिल्लाह की अलिफ लाम आहदीदी और का इस्तिगराकी दी और दा अल्हम्दुलिल्लाह मानस दा आम खलक माना कई चिटोल सनासिपत अल्लाह लदी। तो अल्लामा हुसैन अली अलवानी रहमतुल्लाह अलैह दग माना अगाना दकड़े अभी तमाम सिपात खुदावंदी पदी के तफसील दे दा बा इंशाअल्लाह सबानी दर्स के वायु जमुंग दफारा यौलवे सआदत जमुंगा ढेर मुहतरम और मुकर्रम मिलमा चागा गुजरावाला हाफिजाबाद सरदाई ताल्लुक दे जमुंगा पीर बाईम दे जमुंगा सीनियर दादा शेख लगारी साहब और कारी रियाज अहमद साहब हाफिज़हुल्लाह और दागी शागिर्दानों के दे
او ټول ملګری با زموږ د قاری ریاض صاحب بچي افرون مازیګر وفات شو، بیګا 11 بجې جنازه شوی نوجوان، هغه د پاره به دعاګانې کوي او دی به ان شاء الله موږ سره یو څو خبرې کوي. د دې په حافظ آباد گجرانواله کې ډېره بهترینه اداره ده د حفظ. د دې والد محترم صاحب ډېر لوی ولی الله او بزرګ انسان هغه تیر شوی دی. نو داسې نیکان او بزرگان مونږ په دې باندې نیک پالی نہیں سوچي دی راتله به زموږ لپاره د خیر ذریعہ ہے. تو اب میں چند باتوں کے لیے کہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے شرکاء تفسیر کے دورہ میں جو شرکاء ہے اور جو خواتین ہے ان کے حوصلہ افزائی کے لیے چند گزارشات اور چند نصیحتیں ہمیں فرمائے. میں دعوت دیتا ہوں حضرت مولانا حافظ محمد طیب صاحب گورایا کو کہ وہ ادھر تشریف لے آئے اور ہمیں اپنے قیمتی باتوں سے سیراب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے ادارے میں کچھ چھٹیاں تھیں تو ابھی اپنے بیٹوں کے ساتھ سیر کرتے ہوئے ارادہ یہ بنا کہ اپنے بھائی مفتی زین اللہ صاحب جو ہر لحاظ سے مجھ سے لائق بھی ہیں فائق بھی ہیں، اللہ ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ارادہ یہ ہوا کہ ان کی زیارت بھی کریں گے، گپ شپ بھی لگے گی. لیکن رات ہمارے ساتھ ایک عجیب سانحہ ہو گیا کہ ہمارے مرشد اور مربی، ہمارے استاد، ان کے جوان سال بیٹے کی وفات ہو گئی. ہمارا بھائی تھا وہ، اس لحاظ سے دل جو ہے آج کافی غمزدہ ہے. بہرحال یہ بات قابل اطمینان ہے کہ اساتذہ کی طرف سے جو مشن ملا ہے الحمدللہ ہم اس مشن پر چل رہے ہیں. استاد جی کے ایک بیٹے جو ہیں ان کی وفات ہوئی ہے. استاد جی کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل دے، ان کے خاندان کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل دے. تو ہم استاد جی کے جو روحانی فرزند ہیں الحمدللہ ہم اس مشن کو اپنی موت تک جو ہے وہ جاری رکھیں گے. ان کا سبق پڑھایا ہوا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہم آگے پہنچاتے رہیں گے. اس وقت ملک کے طول و عرض کے اندر دورہ ہے تفسیر القرآن الکریم چل رہے ہیں، اور یہ دورہ ہے تفسیر القرآن یہ ہماری جماعت اشاعت التوحید و سنہ اس کے زیر انتظام چل رہے ہیں. ملک کے اندر اس وقت بہت ساری جماعتیں کام کر رہی ہیں، دین کا کام کر رہی ہیں. اللہ ان کی محنت کو قبول فرمائے، اللہ ان کے کام میں برکت دے. کچھ لوگ جو ہیں ختم نبوت کا کام کر رہے ہیں، بڑا عظیم مشن ہے. کچھ لوگ عظمت صحابہ اور دفاع صحابہ کا کام کر رہے ہیں، بڑا عظیم مشن ہے. کچھ لوگ تبلیغ کا کام کر رہے ہیں، بڑا عظیم مشن ہے. یہ سارے مشن عظیم ہیں، لیکن اللہ نے ہماری جماعت اشاعت التوحید و سنہ سے جو کام لیا اور لے رہے ہیں وہ تفسیر القرآن الکریم کا ہے. یہ اللہ نے ڈیوٹی ہماری لگا دی، اور اللہ ہمارے مشائخ
کروٹ کروٹ اللہ انہیں جنت نصیب کرے کہ خدمت قرآن مجید کے اندر انہوں نے بر صغیر کے اندر وہ کام کیا کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ آپ لوگ بڑے خوش قسمت ہیں کہ اس وقت کچھ لوگ اپنے کاروباری مراکز میں بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ سکول و کالجز میں بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ دفاتر میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ اس وقت اللہ کے گھر میں بیٹھ کر قرآن مجید کا درس سن رہے۔ آپ سب کہہ دیں الحمدللہ، پھر کہہ دیں الحمدللہ۔ قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے کہ جب سے یہ نازل ہوئی ہے اس وقت سے لے کر آج تک اس کی تفسیر لکھی بھی جا رہی ہے اور اس کی تفسیر پڑھی اور پڑھائی بھی جا رہی۔ اس کے سب سے پہلے مفسر خود صاحب قرآن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سب سے پہلے اس کے مفسر تھے۔ پھر صحابہ اکرام، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تفسیر لے کر آگے جو ہے پہنچائی۔ صحابہ میں بڑی بڑی قداور شخصیات ہیں جنہوں نے قرآن مجید کی تفسیر کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں رضی اللہ تعالی عنہما، قرآن مجید کے بہت بڑے مفسر ہیں۔ غالباً جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے تو اس وقت غالباً حضرت عبداللہ ابن عباس کی عمر جو ہے وہ شاید 13 برس تھی۔ چھوٹی عمر ہے، بچے ہیں، لیکن تفسیر کے اندر ان کا وہ مقام ہے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت اپنی جگہ بیٹھتے تھے تو حضرت عبداللہ ابن عباس کو اپنے پاس بٹھایا کرتے تھے۔ کچھ لوگوں کو اعتراض ہوا، صحابہ اکرام کو، کہ آپ انہیں اہمیت زیادہ دیتے ہیں، حالانکہ یہ چھوٹے بچے ہیں۔ تو جب یہ بات حضرت فاروق اعظم تک پہنچی تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے امتحان لے لیا اور اپنی جگہ پر بیٹھے ہیں، لوگ آپ کی مجلس میں بیٹھے ہیں۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کر دیا سب سے کہ سورہ نصر جو ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح، اس کا مرکزی مضمون کیا ہے، کیوں یہ نازل ہوئی ہے، اس کی کوئی تفسیر کرے۔ تو مختلف صحابہ اکرام نے مختلف جو ان کے ذہن کے اندر باتیں تھیں وہ انہوں نے کی۔ جی اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے دین کی سربلندی کا پیغام دے رہے ہیں، اسلام کے غلبے کا پیغام دے رہے ہیں۔ تو پھر آخر پہ حضرت فاروق اعظم نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے پوچھا کہ آپ بتائیں کہ اس کے اندر کیا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے جواب دیا کہ اس سورت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی طرف اشارہ ہو رہا، یعنی تفسیر کے اندر اتنا اونچا مقام۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خلفائے راشدین، یہ سارے کے سارے قرآن مجید کے مفسر تھے۔ پھر اس کے بعد تابعین میں، تبع تابعین میں، پھر آج تک یہ تفاسیر لکھی بھی جا رہی ہیں، پڑھائی بھی جا رہی ہیں۔ تفسیر کبیر ہے امام رازی کی، روح المعانی، تفسیر کشاف، ابن کثیر، یہ ساری وہ تفاسیر ہیں جو عربی میں ہیں۔ اور پھر اس بر صغیر میں آ جائیں تو ہمارے حضرت شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ، ان کا خاندان وہ خاندان ہے کہ جنہوں نے دین اسلام کی اور قرآن کی بڑی خدمات کی ہیں،
اور پھر حضرت شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کے 4 بیٹے ہیں، اور چاروں ایک سے بڑھ کر ایک ہیں، لائق بیٹے ہیں۔ اللہ تعالی ہمارے مفتی صاحب کے بیٹوں کو بھی لائق بنائے، اور اللہ انہیں بھی دین اسلام کا مبلغ اور داعی بنائے۔ تو حضرت شاہ ولی اللہ کے بیٹے ایک سے بڑھ کر ایک، قرآن مجید کی تفسیر کا کام کیا، اردو میں ترجمے لکھے۔ حضرت شاہ عبد القادر رحمہ اللہ اردو میں ترجمہ لکھا، حضرت شاہ رفیع الدین اردو میں ترجمہ لکھا، کمال کیا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اس سے نیچے آ جائیں پھر حضرت مولانا احمد علی لاہوری، حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ، بڑے بڑے جبال العلم یہ لوگ ہیں، قرآن مجید کی اردو زبان میں تفاسیر لکھی ہیں۔ لیکن ہمارا جو سلسلہ ملتا ہے، ہمارا جو طرز ملتا ہے، ہمارا طرز حضرت شیخ الوانی سے ملتا ہے، مولانا حسین علی رحمہ اللہ۔ قرآن مجید کو بڑی محنت کر کے سمجھا اور آگے شاگردوں کو سمجھایا۔ تو ان کا انداز تفسیر یہ ہے کہ یہ قرآن مجید جو ہے، یہ پوری کی پوری قرآن مجید جو ہے یہ مربوط کلام ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی ادھر کی بات کر دیتے ہیں، پھر اچانک ادھر چلے جاتے ہیں، پھر ادھر چلے جاتے ہیں، کبھی پشاور کی خبر آ جاتی ہے، کبھی پھر کراچی کی خبر، ایسی نہیں۔ پورا قرآن مجید یہ سارے کا سارا ملا ہوا ہے، مربوط ہے، ربط والا ہے۔ ہر آیت کا دوسری آیت کے ساتھ ربط ہے، ہر آیت کا دوسری آیت کے ساتھ تعلق ہے، ہر سورت کا دوسری سورت کے ساتھ تعلق ہے۔ اور یہ پورا قرآن مجید جو ہے یہ جڑ کر اس کا خلاصہ حضرت الوانی یہ بیان کرتے ہیں کہ پورے قرآن مجید کا خلاصہ ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہ پورے قرآن مجید کا خلاصہ ہے، وہی جو رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دن دعوت دی تھی، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا۔ قرآن مجید کا وہی دعویٰ ہے، اور پورا قرآن مجید اسی دعوے کے ارد گرد جو ہے یہ گھومتا ہے۔ جتنے بھی انبیاء کرام کے واقعات ہیں وہ بھی اس دعوے سے متعلق ہیں، جتنے دلائل ہیں وہ بھی اس دعوے سے متعلق ہے۔ پورے قرآن مجید کا خلاصہ جو ہے وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ بہرحال یہ تو آپ پڑھ رہے ہیں اور پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ سے دعا ہے اللہ کریم ہماری زندگیوں کو قرآن مجید کے پڑھنے اور پڑھانے میں کھپا دے، موت تک اسی مشن کے ساتھ رکھے۔ میں جو ہر لحاظ سے مجھ سے لائق بھی ہیں اور مجھے فخر ہے کہ میں ان کا دوست ہوں، مجھے یہ فخر ہے، علمی لحاظ سے ہر لحاظ سے یہ مجھ سے آگے ہیں، مجھے یہ فخر ہے کہ میں ان کا دوست ہوں۔ تو ان کی زیارت کے لیے یہاں آیا، میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا تھا کہ میں یہاں ان کے پاس بیٹھ کر کچھ کہوں، لیکن میں انہیں اپنا بڑا سمجھتا ہوں۔ تو ان کا حکم تھا تو اس حکم کی تعمیل کرتے ہوئے یہ چند ٹوٹے پھوٹے الفاظ کہہ دیے۔ اصل تو وہی دل دکھیا ہے۔ آپ حضرات سے بھی کہوں گا کہ ہمارے استاد جی کے لیے دعا کریں، اللہ کریم ان کے پورے خاندان کو صبر جمیل دے، اور اللہ تعالی ہمیں ان کا لائق فرزند جو ہے وہ بنائے، اور ان کے قرآنی مشن پر اللہ تعالی ہمیں موت تک اسی میں چلائے رکھے۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد النبی الأمی۔ اللہم انت الہنا لا الہ الا انت رب السماوات والارض، انت رب العرش العظیم، اللہم انت علی کل شیء قدیر، اللہم انت ربنا ونحن عبیدک۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد النبی الأمی وعلی آلہ وسلم۔ اے اللہ، جن مشائخ سے ہم نے پڑھا آج ہم اس قابل ہوئے
کہ ہم اس قرآن مجید کی دولت کو آگے پڑھا رہے ہیں، اے اللہ ان مشائخ کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما دے، اے اللہ جنات الفردوس کے اندر ان کے درجات کو بلند فرما دے، اے اللہ ہمارے سینوں کو قرآن مجید کا خزینہ بنا دے، اے اللہ ہماری زندگیوں کو اشاعت قرآن کے لیے، اشاعت توحید و سنہ کے لیے اے اللہ وقف فرما دے، اے اللہ پوری زندگی تیرا قرآن پڑھتے پڑھاتے گزر جائے، قرآن پڑھ رہے ہوں تو اسی حالت میں موت آ جائے۔ اے اللہ یہ جو بھائی بزرگ یہاں بیٹھے ہیں، جو میری بہنیں بیٹیاں پڑھ رہی ہیں، اے اللہ ان کی زندگیوں کو بھی اس کام کے لیے قبول فرما لے، اے اللہ اپنی رحمتوں کے خزانے ان کے لیے کھول دے، اے اللہ اپنی رحمتوں کے خزانوں سے اے اللہ انہیں دنیا کا اتنا مال تو ضرور نصیب فرما دے کہ کسی غیر کے محتاج نہ رہے، اے اللہ یہ تیرے ہی محتاج رہے، ہم سب تیرے ہی محتاج ہیں، اے اللہ دنیا کا ایسا مال نہ دینا جو تیری یاد سے غافل کر دے، اے اللہ ہم سب کو اور میری ان بہنوں بیٹیوں کو اے اللہ اپنے گھروں میں سکون والی زندگیاں نصیب فرما، ان کے نصیب اچھے فرما دے، ہر لحاظ سے انہیں مبلغات بنا دے، قرآن مجید کی مبلغات بن کر قرآن مجید کی درس و تدریس ملے۔ اے اللہ ہمارے استاد جی جو اس وقت انتہائی غمزدہ ہیں، اے اللہ ان کے پورے خاندان کو صبر جمیل عطا فرما، ہمارے اس بھائی کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما دے، اے اللہ اس بیوہ کو اور ان بچوں کو اے اللہ صبر جمیل عطا فرما دے، اے اللہ تو خود ہی ان کا کفیل بن جائے۔ اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان، اللہم وفقنا لإشاعة التوحید والسنہ، اللہم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ وآل بیتہ وعترتہ اجمعین برحمتک یا